Assalamu alaikum. Welcome to another biology lecture. Today topic cell discovered and cell theory. نن چې کوم زموږ topic دی نو cell چا discover کړه او cell theory چا پیش کړه. Cell was discovered by Robert Hooke 1965. Cell discover کړه په 1965 کې Robert Hooke. بس دو ساينټیسټو چې په 1938 کې 1939 کې cell theory پیش کړه. دیو نوم شولډن او بل نوم شوان. هغه یو باټنیسټ او یو زوالوجیسټ و. شولډن باټنیسټ او شوان زوالوجیسټ و. هغه دا مین پوینټ وی چې all living organisms are composed of one or more cell. دیو وی چې all organism چې دي دا د یو نه په زیات سیلونو باندې سدي مشتمل دي. Second point, cell contains hereditary material which passes from parent to offspring. دویم خبره دی دا وکړه چې سیل hereditary material دی د پلارانو نه بچو ته ترانسفر کیږي. دریم خبره دی دا وکړه چې نیو سیل arise from per existing cell by the cell division. یو دا خبره وکړه چې نیو سیلونه arise کیږي by the cell division د زړو سیلونو نه. څلورمه خبره دا وکړه چې all metabolic process take place within the cell. دیو څلورمه خبره دا وکړه چې metabolic process کې په سیلونو کې دننه metabolic process ته وایي چې کله chemical reaction take place کیږي نو دې ته څه وایي metabolic process. زمونږ ان شاء الله تعالی نیکسٹ ټاپک چې دی نو هغه د سیلوال دی. نو کوم بای سټوډنټان چې زمونږ نوي دي نو چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او مخکې شیر کړئ. تھینک یو.